السلام علیکم ملګرو، امید ساتم چې ښه به یې. مازدیګری دی او کلیوال مازدیګری دی. تاسو کتلی شئ چې شاته دا غر دی او خوا کې سیند دی او ماشومان راغلي دي میان نیسي. نو کوشش کومه چې کوز شم د دوی خوا ته او یقینا محنت کوي چې آیا محنت کې کامیابیږي یا نه. خوا ته یې ځمه، خبرې ورسره کومه او که خبرو ته جوړ شو، ځکه چې زیاتره ماشومان کیمرې مخې ته خبر نشي کولی. تاسو کتلی شئ محنت کوي. ښه ملګرو، تاسو کتلی شئ دوی سره یو مشر هم ولاړ دی او کوشش کوي او زما په خیال دی یو ماشوم مهی نیولی دی او ډیر زیات خوشحاله دی. نو کوشش کومه چې د دوی خوا ته لاړ شمه او تپوسونه ترې وکړمه او نور هم ماشومان لبې کوي او وغیره. څومره هم کلیوال رنګونه چې دي، یو څو رنګونه درته په دې ویډیو کې ښیمه. د ټول ناول د دې ملګري خوا ته کوزېږمه، نو تاسو زموږ سره اوسئ او مهی درته هم ښیمه او بس ورځو، زموږ سره اوسئ. ملګرو، تاسو کتلی شئ واړه محنت کوي او دغه ویډیو هم تاسو وکته چې مهی یې ونیو او یقینا غټ دی، وړوکی دی یا چې هر څه دي، هغه به هم تاسو سره شریکوو. تاسو کتلی شئ چې ډېر خطرناک ځای کې ولاړ یم، لاندې دا سیند دی. نو اوس کوزېږم، د هغه ماشومانو سره خبرې هم کوم او یقینا تاسو به هغه مهی هم وینئ، ځکه چې یو انسان محنت کوي نو هغه ته خامخا د هغې صله میلاویږي. نو زموږ سره اوسئ، کوزېږم د دې ملګرو خوا ته، زموږ سره اوسئ. دا ملګری چې ما ولید، زه موجود وم په له پاسه او اوس په دې لاره راکوز شوم ستاسو دپاره. او دا تاسو کتلی شئ دا هغه سیند دی، اوبه دي او هغه ملګری راسره اوس په خوا کې ولاړ دی. نو تپوس پتې کوو. ښه ملګرو، دا هغه هلک دی، اسامه نوم یې دی او مهی نیولی دی. تپوس ترې کوو څومره ساعت یې وشو او یقینا چې اوبه یخې دي او ځان یې یخ کړو، خو آخر کار محنت یې وکړو او د خپل هغه محنت صله ورته میلاو شو او مهی یې ونیو. تپوس ترې کوو چې څومره ساعت مو شو په دې یخې اوبو کې ځان یخ کړو او بیا ورته د هغه مهیانو په تکل راوتي او یو یا سیوا مهی ورته میلاو شو. نو تاسو سره به زه خبرې کوم څومره ساعت تېر شو راغلی سیند ته. او دا نور هم ډېر ماشومان دي، مازدیګری دی او په ګپ شپ راغلي دي، څوک غویمې کوي او څوک قسما قسم لبې کوي. هغه به هم تاسو ته ښیو. د دوی نه تپوس کوو چې څومره میان دې ونیو، څه ټایم راغلی، اوبه یخې دي او په څه طریقه دې ونیو. جي اسامه، یاره دغه یو نیمه ګنټه کېږي چې راغلی یم جي. یو پنځه شپږ میان مې پر یخو اوبو کې نیولي، بس راغلی دغه یو ټوټ راغلی او څه نور ورسره دانې دي. حاجي نور میان چې کوم دی هغه رسېدلي دي د انګیټۍ خوا ته. دا یو پاتې دی، به ورپسې ځي، غوړي به سره کېږي، بیا به ترسقېږي او بیا به خوړلی کېږي. نور هم کلیوال مازدیګری دی، زموږ سره اوسئ. او دا واړه غویمې کوي، دا درته هم ښیم، زموږ سره اوسئ. شومان مازدیګري کې منډې هم وایي، تاسو کتلی شئ. کتلی شئ چې سپرلی شروع کېدو والا دی، هوا ښکلې ده، اوبه ښکلی دی، دا وطن ښکلی دی، دا غرونه ښکلي دي او پښتانه ښکلي دي. نو یقینا چې په داسې ځایونو کې ژوند ډېر په خوشحالۍ سره تېرېږي. تاسو له هم پکار دي چې داسې بیوټي آف نیچرل ته څه نه څه وخت کې کوشش کوئ او ځئ خپل د ژوند څه نه څه حصال ته تېروئ. نو یقینا تاسو ته به سکون میلاویږي. هغه که پارکونه وي یا نور داسې ګرینلی ځای وي چې هلته
قدرتي ښایستونه وي، داسې شنه بوټي وي، شنې ونې وي وغیره. نو کوشش کوئ چې په 24 ګنټو کې خپل د ژوند نه داسې څه ناڅه وخت وباسئ او داسې تازه تازه ماحول ته ځئ، نو یقینا ستاسو صحت به هم ښه او ژوند کې به درته سکون هم میلاویږي. نو زمونږ سره اوسئ، وخت ماښام کېدو واله دی. ملګرو دغه د نننی مازدیګر په خپل کلي وطن کې او د ماشومانو سره نو غوښتل مې چې داسې ښه څه درته وښیم. نو تاسو کتی شئ چې هر څه رو رو ګل کېږي او ډېر خوند کوي. هر هغه کس لپاره داسې موسم ښه وي چا چې په پردي وطن کې ورځې شپې سبا کړي وي یا یې په پردو ښار کې یا وغیره. نو هغه یو څو شعرونه دي د جاوید شاه درمان صاحب غالبا چې خان مې خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي، خان مې خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي، کلیوال کړانده پکې ورکېږي او دا خواږه دوستان د خدای ملداره نه کی، دا خواږه دوستان د خدای ملداره نه کی چې ملداره شي خواږه پکې ورکېږي. مونږ او تاسو له پکار دي چې ځان له یو دوست وساتئ، وفادار وساتئ او خوش اخلاق وساتئ چې ستاسو په هر ځای کې قدر عزت کوي. نو انشاءالله ستاسو به په ژوند کې خوشحاله یئ او موږ له نه دي پکار چې په سونو دوستان وساتو خو بې وفا وساتو. یو دوست وساتئ خو د کار وساتئ چې تاسو له په سخته کې لاس ترکي، تاسو ته د ژوند لاره وښیي. دا تاسو کتی شئ دا بیا هغه سین دی په بل سایډ راغلمه. نو یقینا چې ستاسو به دا کلیوال مازدیګری خوښ شوی وي او بیا به انشاءالله میلاویږو په نوې ویډیو کې د نوې ځینه. تر د هغه وخته پورې ماله اجازت راکئ. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان.